الحمد لله رب السماوات والأرضين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم ولا نبي بعدي. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشريعة إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول ولا نبي بعدي. پس خدا برما شریعت ختم کردو بر رسول ما رسالت ختم کردو لا نبی بعدی از احسان خداست. پردہ ناموس دین مصطفی است. عزتمندو مسلمانانو رونو بائیگانو طالب علمانو ناظرینو او سامعینو پڑیر لویا اہم موضوع چیغا دا عقائدو اساس دے اغیتا عقیدہ دا ختم نبوت بھی لکی گی پاغی تاسو سرا دا مخاطب کی دو سعادت لرم. دا ټول نمخ کی اول خبره چې کمزه ضروری کو مغدادا چې غیر چا پیرا نورم خلق د ختم نبوت په موضوع باندې کانفرنسونه کی اجتماعات کی لیکن زمونگا د دې پنځپیر د دې مدرسې چې کوم ختم نبوت بیان دی پاغي کې او پدې کې یو فرق دار چې غي خپل یو سیاسي تحریک کې پدې روح اچول غواړي او د وټونو د پاره دا یو ذریعہ جوړه کړې ده. زمونږ په منشور کې زمونږ په دستور کې دادي چې مونږ با د عقیده د ختم نبوت حفاظت کو. د دې عقیده د ختم نبوت نه څه مراد دی؟ ظاهر کې چې کوم خلق مطلب اخلي چې نبوت ختم دی دا خبره غلطه ده. د نبی صلی الله علیه و آله وسلم نبوت د ختمېدو نه دی، داغي د بعثت نه بعد تر قیامت با بل نوې پیغمبر ناراضي کاغه په هر عنوان سره کو څوک وته تشریعي پیغمبر وي که غیر تشریعي پیغمبر وي
کاغه ذلی کاغه بروزی او د چا چې دا عقیدی اغا مرتد دے زندیق دے د دار اسلام نه خارج دے او که د مسلمانانو حکومتی او اسلامی حکومتی اغا واجب القتل دے دا اغا عقیده را چې په هر صدی کې د مسلمانانو وا د هر قوم د هر خطی او د هر جبی والا دکا عقیده محکمه او مضبوطه را پدې کې شک کول داوم د اسلام نا وتلی داغه دلیل لاره مشهور کتاب دے التمہید دا ابو شکور سالمی رحمت اللہ علیہ دا پنځمې صدی متکلم تیر شوی دی خپل کتاب کې دا لیکلی دی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام او دبی هم نبوت د پورې انخطره لازم بین بالمعنى الاخص غیر منفک دے حالانکہ النوم اخو الموت د مرگ نرستو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبوت نہ ختمیږي کچرتدا ختمې دی نبیا بمونږ داس کلمه وی لا الہ الا اللہ کان محمد رسول اللہ او مونږ دا کلمه وایو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا دلیل د دې خبر دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام با تر قیامت پورې پیغمبر وی او داغه پیغمبره دائی کتاب دے التفہیمات الالہیہ دریم جل کے شاہ صاحب لکھی چې سلسله د شرائع را روانه وا د یو شریعت نه پس بل شریعت راتو او دا غیبه تشریح او توضیح کېدلا وينقحها منقح بعد منقح یو تنقیح کون کی با وقت با وقت داغی تنقیح کولا تردی چی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف روڑو واتا بالشریعت النقیحت المنقحتی او داسی شریعتی روڑو چی بالکل صفاو کامل و مکملو صفا کرشیو داغن پس بل پیغمبر تا عقلی طور باندے اس قسم لا ضرورت نشتا اول خو اللہ انسانانو سره دا خطاب کړی دی یا بنی آدم اما یاتینکم رسل منکم بنی آدمو که رسولان دالله درشی ستاسو د جنسنا رسولان ډیر دي لیکن چې کله د سیدنا عیسی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ کی اللہ فرمائی ومبشرا برسول یاتی من بعدی اسمه احمد زیر دا پیغمبر دا یو رسول ورکی او اغا پیغمبر احمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے وما ارسلناک الا کافتا للناس کنتم خیر امت اخرجت للناس ان اول بیت وضع للناس
شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس. قرآن عالمی کتاب دے. تبارک الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عالمی پیغمبر دے سو پوری چی انسانان یی تر اغا وقت پوری دا پیغمبر دا طولو انسانانو دا پارا کافی او وافی دے بل پیغمبر تا اجت نشتا. دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی یو کس پیدا شو مسیلمت الکذاب ورطویری کی گی دا یمامی اسیدن کے ہو نن سبا دغی علاقی تا الخراج ہوئی. سمامہ بن عسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دغی علاقی ہو داغ پا نم باندے پا دغی علاقہ کے روڈم دے شارع سمامہ بن عسال رضی اللہ تعالی عنہ اغیت بنو حنفیوی او کل پا کتابونو کی دن تعبیر دائے کس نکیگی پا حنفی سرا. دا حنفی مطلب دا بنو حنفیہ سرا تعلق لرون کی کسان. عزیزان داوی وی ابو حنیفہ تا چکل تاسو نسبت کوئے زانتا حنفی ولی وائے دا خو ترکیب اضافی دے ابو پری خودو او حنیفہ کے او حنفی جوڑ کو اسے نجی پا بنو حنفیہ اعتراضو کی پا حدیثو کی دیر دک شانتی دے او صحابی سر راضی حنفی دغا دے مسیلمت الکذاب دا نبوت دعوی اکڑا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یو کس راغلے ہو ابو داود کی روایت راجی کتاب الجہاد کی تپوسی تنو کو چی تم مسیلمتا پیغمبر ہوئے اغور تپ جواب کی ہوئے آؤ زمونگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وطا او فرمائل دا پیغمبرانو دا طریقہ راغلی دا چکم قاصدی او چکم سفیر ہوئی اغب نشی وجل کے دے کنی زڑم اغواری چستان دا سر کٹ کم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داغا چا وجود نپری خودا چی چا بدا عقیدہ لرلا چی دا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا وقی یا رستو داغر بعثت نپس یو تن پیغمبر جوڑی دیشی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جہاد دا پارک کسانو لیگل. جہاد مستقل عبادت تے او التا یو غٹا مقبرہ دا وسمشتا پائی نکلی دی مقبرہ شہداء الیمامہ دا دغی علاقی دی شہیدانو مقبرہ. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لاجواندیو چھ دا سرین خطر آگلیوا او ابو بکر صدیق پخبل خلافت کی فوجیانو لیگل 12,000 کسان شہیدان شو دا ختم نبوت دا عقیدی حفاظت دا یو دلسو او دا شلو صحابہ کرامو پوینو نا دا 1200 صحابہ کرامو پوینو باندے شوے دے اگی شہادتو نا پیش کری دی او تقریباً ابن جریر طبری پخبل تاریخ کی نکلی دی چس 38,000 کسان دا پدغ جنگ کی مردار شوی دی
او په دغه وخت کې لا نبی ژوندی و اسود عنسی پکې پیدا شو په یمن کې د نبوت دعوا وکړه او د مسیلمة الکذاب په دور کې یو ښځې له هم خوند ورکړ لکه دا اوس د پاکستان سیاستونو کې ښځو له هم خوندونه ورکړي دي مریمان پکې هم سیاست کې نو هغې ویل ګنې چې دا یو سیاست دی او دره دا یې ښځې نوم و سجاع تفسیر مواهب الرحمن کی ملی آبادی د سورۃ یوسف په آخر کې د دې آیت دلان دي لیکلي دي وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم هغه پکې دا یو نظریه پیش کړه چې سړی به پیغمبر رستو نشي راتلی ښځه پکې راتلی شي اوس ښځې ته ګوره دا پکې هم پړي غړي نو د هغې هم پکې ړو شو مسیلمة الکذاب ورپسې سوال جواب وکړو وی دواړه مذاکرات کو یو بل سره چې مذاکرات یې وکړه نو خېټه یې وله درنه کړه سجاتنا حامله راوتې را د یې تفسیر کې لیکلي دي نو سړو بعضو دا دعوی شروع کړي اخذو هم دا دعوی شروع کړي چې کم اسود عنسی و هغه دونه زیاتی وکړو ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه چې تابعی دی هغه ورته واچو الله داغه کرامت ښکاره کو ور نسودو شیخ القرآن علامہ محمد طاہر پنجپیری رحمت اللہ علیہ پخپل کتاب نیل السائرین کے دغه کرامت ذکر کړی دی چې ابو مسلم خولانی روغ موټ داغي ور نه روتو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ عمر رضی اللہ عنہ ول بیا رستو استقبال کړي دي چې دا یو ډیر اوږد تاریخ دی د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم د بیان مطابق څنګه چې دا یو ضروری خبره ده چې یو کسب عقیده توحیدی د لا اله الا الله عقیده وساتي دغه شانتي داوم ضروری خبره ده چې هغه به د ختم نبوت په عقیده برابري امام حاکم مستدرک کی اور روایت ذکر کی مشہور واقعہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ هغه صحابی دی چې ټول قرآن کې یوازې د نوم ذکر شوی دی فلما قضى زید منها وطرا زوجناکها د دن علاوه د هیڅ یو صحابي علم او نوم نه ذکر شوی د یواتو کالو ماشومو عربو کې به جنگونه ډیر کېدل دی پکې اغوا شو غلام نو او غلام جوړ شو سوق عکاس تراوستی شو اخوا خدیجه رضی الله تعالی عنها حکیم بن حزام تویل حکیم بن حزام هغه شخصیت دی چې په بیت الله کې پیدا شوی دی دا شیعگان چې کوم خبره کی چې سیدنا علی رضی الله عنه بیت الله کې پیدا شوی دی دا غي سند کمزور دی او حکیم بن حزام چې پیدا شوی دی سند قوی دی حکیم بن حزام زید رضی اللہ تعالی عنہ چې د تحب رسول الله وی دکیږي
واغستو خدیجه له ورکو خدیجه رضی الله تعالی عنها نبی له ورکو کله چې پلار ته پتو لګیدا او تر ته پتو لګیدا او رور ته پتو لګیدا چې هغه په مکه کې دی پلاری شاعرو ډیر زیات ورپسې خپاو شیرونه به وی بکیت علی زید ولم ادري ما فعل چې کله وته پته ولګیږي چې مکه کې دین راغی رال درې واړه رال د نبی علیہ السلام نے مطالبه وکړه چې سونه پیسې غواړي زدل پیسې در کوم خدا لک مون سره پریدا پیغمبر علیہ السلام تینا اول تپوس دا کړی دی امام حاکم مستدرک کی روایت روڑی اتشہدون اللہ الہ الا اللہ وانی خاتم انبیائه ورسله تاسو دا قیدرا چه لا الہ الا اللہ او دا قیدون دا چې نبوت په ما ختم دی او رسالت